عمر رضی اللہ تعالی عنہ هغه سړی دی، هغه حاکم دی، هغه حکمران دی. چا ورته خبر راوړو، وای د پلان کې زنانه کورتا، پلان کې راضی. یو کس ورته وخود وای هغه راضی، او د دې خاون په سفر تللی دی او دې ښځې کور له هغه سړی راضی. عمر رضی اللہ تعالی عنہ هغه امیر المؤمنین دی، جواب اولی گلو دی خزلا ورطویل جواب ورغی چی امیر المؤمنین دی غواری زنانا پا کور کی ویری دلا چی خدایا ما باندی امیر المؤمنین سکی، ما سر دی امیر المؤمنین کم خبر دا پاگی باندی رو براغی او دیر زیادا خوف او یری اونی ولا پلار روان دا ناگهان دی زنانا دی اولاد درد پیدا شو، بیٹے میں دا اولاد درد پیدا شو. دا سی دا رشتہ دارو کور دے یا خور یا رضائی موروا یا بلا رشتہ داروا ڈاریک دا زنانا دے کور دا دنانا لانا اگوی تاواز کئی ما باندی انتظام دا پردی اوکی، اگوی پرد برابر اکڑا لان. ٹیم بعد معشوم پیدا شو، معشوم دوزالی اجڑل، دا دوزالی جڑانا بعد می معشوم وفان شو. زنانا تکلیف سرا، دردنو سرا، دا بچی دا غم دا واجنا پرتا دا عمر فاروق دا خبر لارو ورتو یا امیر المؤمنین اگا زنانا چی تارا گختی وا اگی زنانا لارا کی حمل زائے شلو، معشوم پیدا شو، بے معشوم دوزلی اجڑلو، بے معشوم وفان شو. عمر رضی اللہ تعالیٰ نو مبارک فوراً شورا کی نولا، اے حکمرانان وورئی، اے قاضیان وورئی، اے د محلی ممبران وورئی، د رب العالمین د رضا د پارا د عمر حالات مطالعہ کی. عمر رضی اللہ تعالی عنہ شورا جوڑ کڑلا، آگی زنانت اخبلا بی بی اولی گلا ورطوی لارا شا داگی بی بی حال معلوم کا. کلی چی بی بی لارا اگا زنان جاڑی دزوی فراقی جڑائی دزوی تکلیفی جڑائی، خاون میرا روان دے دزوی خبگان میں خیر دے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المؤمنین غختی ما تسو گی اے زنانا ورطوی زد امیر المؤمنین بی بی ما ستا تبو سراغلی ما زن سر سامان روڑو ورطوی اے بی بی دا اللہ نو یریگا ستا دی ما شمٹیم پورو کنا اپا جڑا شولا وی زماد ما شمٹیم پورا نرے لیکن ما باندے دو عمر خوف راگے ما بانی دو عمر یر راغلی لا زر سیدل اے نشو مانا رب العالمین اگر آکڑے امانت اللہ واغستلو لیکن پدی درد خب نیما. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حکم کی مانا تاخیر آگے، اے دا عمر بی بی عمر فاروق تو آیا چکل زمان سی حد برابر شو زبستہ دربار لدر شما خب کی گم در رسید لین شما. بی بی لارا عمر فاروق تو یا امیر المؤمنین اگا بی بی باندے دا اولاد تک تکلیف راگے بیٹے مور باندے راگے اولادی زائن شلو اگی ما شم دوچگی والدی بے ما شم وفاتے. عمر شورا جمکڑلا، اے حکمرانانو ہو رئی، اے حاکمانو ہو رئی، اے دا مشرق و مغرب والا ہو رئی، اے عرب و اے عجم ہو رئی، قسم پخدے عمر شورا جوڑکڑلا شورا کی تپوس کی ما عمر نبا اللہ دی ما شم بارکی تپوس کی کنا. آئے ہائے اگر حکمران بس جواب اور گئی کہ دے چاد اللہ سیو مسلمان قتلی، اگر حکمران با اللہ تکم جواب اور گئی کہ دے چاد اللہ سیو مسلمان وینت ہوئی، اگر حکمران با اللہ تس جواب اور گئی کما خبر درتو کما بیت المقدس تا عمر لارو چی تا لارو جواب میلا انو شو چیر تا لارو چیر تا لارو اگا بیت المقدس
چنن د يهودو د قبر او د غرور صادر لاندې غیر دے هغه بیت المقدس ته لاړو. کما خبره درته وکم هو چې چا د دې موضوع انتخاب کړي الله دې هغه کې مونږ ټولو کې عمري صفات راولي. عمر رضی الله تعالی عنہ لوی شان الله ورکړي لوی مقام الله ورکړي. خبره کی خبره بل را یاد شو بہرحال خیر ان شاء الله. موضوع لازم عمر رضی اللہ عنہ یو ذل عباس رضی اللہ عنہ تویل عباس دا استاد جو کور چرے دا دل ته لگنے زدی دے او د دې جمعات د سهم نبی دا به موږ جمعات کرا ولو. عباس رضی اللہ عنہ ویل نا صحابه دا سنکار نه کوي موږ تاسو له مثال قائمه چ ګوري امیر المؤمنین تا زمون حکمرانان اللہ دے رحم کی چد اریو بڑا بے لٹے دمر پیزی اور باندھی پٹکڑے اللہ دے رحم کی خدے بتا پوس کے گورے واللہ کہ نہ غوری گران شی نہ اڑ گران شی عدل پکار دے انصاف پکار دے ارچا تخپل حق اور قول پکار دی ہر یو زکت زما مشرے زما حکمران زما دے حال نہ بزان خبرے بیا دا غین اللہ دی چکم خلق یا غیل خدا درد رسی گی نا میرے زمان خو یقین دا دے چی ار حکمران تا درد او رسی گی اگر زمان پا حال باندی بیا سوچو کی انشاءاللہ. عمر رضی اللہ عنہ خبر میں کولا عباس رضی اللہ عنہ تا وی دی جمعہ دی کور بدلکی مانا تچی سگواری واخلا کور گواری مکان ببل درکم وینا وی ہدیتن راکا وینا ہدیتن امن درکم ورطا وی گورا زبے گورے بے پو جماعت کے راگیر کم اگوی چی راگیرے تو حکمرانے گیر اولیش یارا عمر رضی اللہ عنہ مبارک کو چی خدایا خبر خواہ جی بگوندہ کے دا دل دا ضرورتم دے خو عباس سے بھی انکار گئی. عباس رضی اللہ عنہ مبارک دوڑان دے عمر فاروق شورا راجا مکڑل صحابہ راجا مکڑل اے صحابہ ستاسی سنگا خواہ دا یو صحابی ورطویل یا امیر المؤمنین زما دا خوخه دا چه دا دیوال زن شورا نوالی دا عمر رضی اللہ عنہ دا ولان دے اے عام صحابی را اوچه تیگی. یو صحابی ورطوی چه دا ورانوالی شی جماعت ضرورت دے خلق نزے کیگی لیکن یو صحابی ورطنا پاس دے وی نیش ورانوالی وی تولی ویچ نیش ورانوالی پا دے کی منفعت عامد خلق تا دیر خیری کسیر اگل زی ورکم بدل ورکم ورطوی نیش ورانوالے ورطوی خدو خبری دیا برا دا قرآن آیات پیش کے او یا برا تا حدیث دا جناب رسول اللہ طولوی صل اللہ علیہ وآلہ وسلم اے یا برا قرآن شریف آیات پیش کے یا برات حدیث دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کے اور توی ماسر حدیث دے اور حدیث ہوا ہے کہ حدیث دا دے امام الانبیاء فرمائی لی دی چھ بیت المقدس سلیمان علیہ السلام دیوال جوڑا ولو صحیح جوڑا ول دا بیت المقدس بار دیوالی جوڑا ولو سلیمان بن داود علیہ السلام دیوال بنن اچت کرلو اللہ اکبر خٹگر پیغمبر دیوال لگون کے پیغمبر کورد اللہ اگا بیت المقدس دیوال بے سرت ارسولو سباب چی سلیمان علیہ السلام راگے بے با دیوال لاندی پروت بے با دیوال لاندی پروت سلیمان علیہ السلام بار بار دیوال خیجائی بار بار دیوال را گرزی گی سلیمان علیہ السلام تا وحی راغلا صحابی سخکلے جواب برکی یا امیر المؤمنین سلیمان بن داود علیہ السلام تا الہی حکم راغے چھے اے زمان بندہ اے زمان نبی اے سلیمان علیہ السلام تا چھے دا دیوال پا کمزے خیجے دازمک پردیدہ دازمک سدا جواب ملو انوش دازمک سدا عجیب مسلمانے دا خدے نہ ہو یرے گا
نن حکمران تم وایما نن اغي چا تم ويم چې د دین چا به نه لاس کې نیولې دي وای چې زو سوایم دابوي نه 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 ته چې سوای دابنوي سچ الله د جناب رسول الله پیغام ده هغه بوي ان شاء الله سليمان بن داوود وحي راغلا اے سليمانا حکم زه چې ته دیوال وخی دا پردی ازمکا دا ندا زکر ٹنگی گینا لاش داغن اجازه واخلا و بے دیوال او وخا سلیمان علیہ السلام و سلام مبارک مراغ دا ازمکا دا چا دا دا جے دا دا چا دا دو ایتی مان رال ورطوی اید نبی ابن نبی اے نبی ابن نبی اے نبی اے دا وخ پیغمبرا دا زمونگا زمکا دا ورطوی ستاس زمکا دا چکم زی زمکا غار زب ایدر کما اجازو کی جدا منگا دیوال پی وخو سلیمان علیہ السلام ورطوی ستاس چکم زی خوخوی اگا با درکم او دا دیوال اجازو کی جدا جمعاز ورباندی کلوشی پراخشی اگوی ما شمان دی رو خیارو ورطوی اے سلیمان بین داوودان دا کم از مکان چه دو صد پار تغواری دی باندی مقصد سده وی دا اللہ رضا وی خبر دادا منگ از مکا غوارو دی پائیں وسکی کم از مکا غواری وی پا کم از مکا بانی جستا تخلقی دلے دے اگ از مکا دی پائیں وسکی منتراکا سلیمان علیہ السلام وی سبحان اللہ سبحان اللہ وی سبحان اللہ بیاوی سبحان اللہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سر اخزولو و بچیانو کاغذ روڑے زدس خدر تکو ما وزیران ورتوی اے سلیمان بن داؤد علیہ الصلوۃ والسلام تج اغه حکومت سمک دلور کے تب حکومت بچا باند کے سلیمان بن داؤد وی او س پوری ما حکومت کولو د دین آباد بدا یتیمان حکمرانان وی زبدی خوشالم چ حکومت ورتور کما خوچ دی ما شمان رضا حاصل کما خبر داد چی عدل دغت ہوئی حکمران دیت ہوئی عمر رضی اللہ عنہ توی یا عمر یا امیر المؤمنین تد عباس رضی اللہ عنہ پس مکہ باندے او پا کور باندے دیوال نشوالے زکا چی دا پیغمبر علیہ السلام حدیث دے چی دا بیت المقدس پس مکہ باندے نبی ابن نبی سلیمان بن داود علیہ السلام آگی دیوال او نوہلو تر سوچ دا ما شمانو ازن تر لاسکو نچی دا عباس رضی اللہ عنہ ارادہ او دا غر رضا نشتا فلحاظہ تا پی دیوال نشوالے اے عمر رضی اللہ عنہ مبارک دیر خوشحالش اوی الحمدللہ عمر بنا خطا کی گی او کہ عمر خطا کی گی انشاءاللہ دا علماء بدو عمر سکی اصلاح بکی عمر رضی اللہ عنہ مبارک وی ٹک شو بالکل عباس رضی اللہ عنہ تے ہو فرمائل حضرت داستا کور پاتی شو او اگور تراتاو شو ورتوی امیر المؤمنین اس میں کور در کرے چکم سی دیوال وخی اگا سی دیوال پکی او وخا منگ دیتا ویو تاسی سمشی منگ سمیو و تاسی سمنے تاسی سمشی حکمرانانو منگ سمیو انشاءاللہ کہ تاسی دا اللہ نا لگا یا روکڑا رعیت بمو دا اللہ نا دیر یا روکی انشاءاللہ اس خبر دادا کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا بیت المقدس نا عبرت واغستو حدیث دا رسول اللہ مبارک ورطا ملو شو باغی بانی حکم جاری کو نا اس مسئلہ دا دا عزیزانو دا وو رئی دا خودے دا رضا دا پارا چی دا کم صحا کم او حکمرانی باغی کے عدل کوا باغی کے انصاف کوا پردی مال تا مخوش آلے گا اس خبر دادا چی عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا بیت المقدس نا عبرت واغستو حدیث دا رسول اللہ مبارک ورطا ملو شو باغی بانی حکم جاری کو نا اس مسئلہ دا دا عزیزانو دا وو رئی دا خودے دا رضا دا پارا چی دا کم صحا کم او حکمرانی باغی کے عدل کوا باغی کی انصاف کوا پردی مال تا مخوش آلے گا